چې تبوک دا په سعودي عرب کې د یو ځای نوم ده او تقریبا د مدینې طیبې نه 15 میله مسافت باندې پروت ده دا ځای چې تبوک ده. اوس پکې سعودیه حکومت انګریزان کېنولی دي او دا صریح د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د فرمان مخالفت تا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایلیو اخرج الیهود اخرج الیهود والنصارى من جزیرۃ العرب. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې تاسو دا یهود او نصارا دا عرب او دا سرزمین نه دا اوباسی او دا او فرمایل ان عشتو کوچر زو ژوندې پاتې شوما. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل نو یو یهودی او یو عیسائی به پدې دې کې نه وی. خدا خدای پاک جل شانہ فیصلہ و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک را روان کال دنیا نہ تشریف پڑے و مبارک. لیکن قوم تے دا بیان فرمایا لے دا امت تا چتا سو گرے یہود او نسوارا د دې زین اوبا سئی او ننھا ځان ته چې مسلمانانو ګوره د مسلمانانو حکومت تخه اسلامی او اغای په کې انګریزان راوستي دي انګریزان په غوږ کې ناشتي. نو لہذا دغه دې کې غزوه تبوک کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک او فرمایل صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تا چې تاسو داسې چلو کوي چې رومیانو سره مقابله ده او تیاری وکړي او هغه سره به جهاد لزو جنگ به سره کو. کله به چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو ځای ته جهاد ته تشریف وړلو نو پیغمبر علیه السلام مبارک په توریه فرمایله داسې الفاظ به استعمال کل چې هغه به ذو معنیینو. او کله چې غزوه تبوک ته تلل نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تعالی اعلان فرمایل چې غزوه تبوک ته بوزو او تبوک ته بو درومیانو سره مقابله د هغه ته بوزو. پیغمبر علیه السلام مبارک سره جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تیار شول لیکن کم خلق چې منافقانو اغای بزان خلاصولو او د دروغو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لراغل د دروغو بانی شروع کی چا بوی سیب وی زما مور پکور کی قریب الموت تا بسمری او سیب کو د دا کور نه او دم ناغه بسوخ خخوی بل سوک می کور کی نشتا چا بو یو بانا کولا چا بو بلا بانا کولا. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چدا بیان فرمایلو منافقان را پاسیدل اخپلو کې یو بل توی وی الک سمره گرمی دا میوی پخی دی او پیغمبر علیہ السلام مبارک مونږ ته د جهاد خبره کوي. الله پاک جل جلاله او فرمایل قل نار جهنم اشد حرا. تاسو خوای چې اوس ګرمي ده او سخ اور ده. الله پاک جل جلاله او فرمایل د جهنم اور ګورې به د دې ګرمۍ نام سخ ده. کو تاسو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره میدان جهاد تلا نړی نو ګوره د جهنم اور ګوره به د دې نام سخت ده. دا به څه ګرمي وي دا به څه ګرمي وي او د جهنم اور هغه ګوره یقینا چې به ډېر سخت اور ده. هلته به بیا څه کوئ؟ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته الله پاک جل جلاله او فرمایل انفرو خفافا چې تاسو او وزئ
میدان جہاد تا سپک حالت کے علماء کرام فرمائی سپک حالت مانا صدا علماء کرام ددی تفسیر کوی یعنی د غربت په حالت کې میدان جہاد تلار شئی د کمال دولت ته سره ډیر نشته سپک کې زی جہاد ته ودی او یا علماء کرام فرمائی دکا چکم سڑے غریب بھی کنا نو کلا کلا وای غریبی اس میں پکار شوی بس سادر روالا او پوگی باندے واچ او تور لاس کے اونی ساس دے نام سپاتے ندی سپکے شاتا دنا بوجونا ندی پاتے زمیدان جہاد تلاڑ شا او یا علماء کرام فرمائی ددی تفسیر دا سدا کو تاسو کلا تندرست وی صحت مسیوی دا کم انسان صحت چ سیوی نا چوک چا اغا چابک وی اغا مزل خ کے وی چی سپک مزل کے وی چی او چ کم بیمار وی نا غ وی یرا بدن میڈے درون شوی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک تا اللہ پاک جل جلالہ او فرمایل چ گرے دواڑو حالات کے تاسو میدان جہاد تو جہاد نہ پاتے نہ شی گرے انفرو خفافا و ثقالا تاسو او ودی میدان جہاد تلار شئی خفافا پسپک حالت کے و ثقالا او چدرانوی علماء کرام فرمائی مالدار وی بیم گورا جہاد تلار شئی زکا دا مال سڑی باندے بوج بھی خوا وائی کنا لکا دل تران کاروبار پاتی کی گی دل تران ازمک پاتی کی گی دل ترانا کور پاتی کی دا پیو بوج جوڑ شوی وی اللہ پاک جل جلالہ او فرمائل چی پدوالو حالاتو کے تاسو میدان جہاد تلار شئی او غزب تبوک تزانو رسوی او جاہدو بے اموالکم و انفسکم او جہادو کئی پاخپلو مالونو سرا پاخپلو جانونو سرا فی سبیل اللہ دا اللہ پاک جل جلالہ پا مبارک لا رکی ولی ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون دا ډیر بہتر ادا تاسو دا پارا کجر تاسو پوئی جئی ولی بہتر ادا دکا مجاہد چکل میدان جہاد تلار سی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی دت دو شیان ما ملاوی گی یا خو جام شہادت نوش کی بس جنتنو تلار سی رون شہادت گو رڈی لوی مقام دخا امام بخاری رحمت اللہ علیہ یو حدیث مبارک بخاری شریف کی روایت نقل کوی چکل جنتیان جنت تلاڑ سی نو جنتی تب اوی لے شی اللہ کہتا دنیا تڑ کی گی اگر بوائی نا ز جنت کے خوشحال ایم سوا دا شہید نا اگر انسان چی اگر پا میدان جہاد کے جام شہادت نوش کرے وی اگر تب اوی ستا دنیا تڑ کی گی دوبارہ اگر بوائی آو زبیا دنیا تدم چی دا اللہ پاک جل جلالہ پا مبارک اللہ رکے بے جام شہادت نوش کم دا اغی نعمتونو نبورتا جام شہادت نوش کول دا یو لوی نعمت خکاری رون شہادت دیر لوی مرتبہ دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چی بعد خلق تی پر قوم کے کو آغای باندے زمان رستو پاتی کی دل پا آغای باندے سخ نوے یعنی بعد معذور خلق بھی پا قوم کے کمزوری خلق بھی پیغمبر علیہ السلام مبارک نہ چی آغای پاتی کی گی نہ آغای جاڑی آغای خپا کی گی چی دا مہربان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ولی زمونگ نجدا شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی کو دا خلق چی زمان پاتی کی گی او دیت پدیبان خبگان نوے او یا ما دا ہر چال پار سورلی مممالے چی ہر چال میں سورلی ور کرے وے ما خلف تو عن سریعتن زبو دیوی غزبی ویوی سریعین نو مپاتی شوے یعنی ہر میدان جہاد کی بودو شریکو ما او چی شہید چی کم مرتبہ چی ملاوی گی حوری عین بدل را دی خواہ
حوران به درته مخې ته وي او ستا په انتظار کې به ناستې وي. دې وجې نه کمې ښځې سره چې خاوند سره ښځه جنگ کوي که نه حدیث مبارک کې راځي د مشکات شریف روایت ته، کمه ښځه چې خاوند سره جنگ کوي نو دا پرښتې ورته څه وایي چې اے ساده بیخت وزه، دا خو تا سره یو څو ورځې ده، دا خو موږ ته را روان ده، ستا دا خاوند خو څو ورځې ستا میلمه ده او ته ده سره جنگ کوې، دا خو زمونږ ده، موږ له جنت ته را روان ده. او حوران ورته وایي ښه، نو کوم سړی چې شهید شي او جنت ته لاړ شي نو حوران ورسره به په نکاح کې وي، حوران ورسره وي به. او کومه ښځه چې نیکه وي په دنیا کې د دې سړي ښځه وي او دا نیکه وي او دا جنت ته لاړ شي، روایاتو کې راځي دغه نیکه بیبي به د دې حورانو سرداره وي په جنت کې. دغه نیکه بیبي دی دا تا سره چې دنیا کې ژوند تیر کړی ده او ته ته خوشحاله یې او جنت ته لاړه ده، دا به د هغه حورانو سرداره وي په جنت کې. خو چې نیکه بیبي دی وي ګوره، نو الله پاک جل جلاله فرمائی دا بهتر دے تاسو لپاره. خو کچر تاسو پویږئ، یعنی چې کله مو سترګې پټې شي تاسو ته پته ولګي چې جامع شهادت نوش کول څومره لویه مرتبه وه، څومره لوی کار ده. یو سړی د عمل کوي، عمل لکه موږ اوس منځونه کوو کنه، الحمدلله تلاوت کوو، ذکر کوو، نوافل کوو، چې کم سړی مړ شو بس د ذکر ثواب ختم، د تلاوت ثواب ختم، د منځونو ثواب ختم، بس عمل نامه بند ده. او که یو مجاهد په میدان جهاد کې ده او دا په یو څوکیداری باندې ناسته د مجاهدینو هغه کم سنگر ده او هغې کې څوکیداری کوي او دا شهید شو، تر قیامت او ورځه پورې، د قیامت تر ورځې به پورې به دې مجاهد ته د دغې څوکیدارۍ ثواب لیکلی شي. رونه شهید ډېر لوی مقام ده، د شهادت د شهید ډېره لویه مرتبه ده، چې سترګې دې پټې شوې بس مزې به کوې جنت کې به ناست وې. انشاءالله نور بیان به بیا وکړو.